افغانستان، پاکستان او ازبکستان د ترانزیت او سوداګرۍ پر پراختیا موافقه وکړه. د افغانستان، پاکستان او ازبکستان ترمنځ درې اړخیزه اقتصادي غونډه کې د ترانزیت او سوداګرۍ بیلابیلو برخو کې د همکاریو پر زیاتولو موافقه وشوه. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت لخوا د لړم په درویشتمه په یوه خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې په دې غونډه کې د اسلامي عمارت د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ پلاوی ګډون کړی دی. سرچینې زیاته کړې چې دغه راز په غونډه کې د پاکستان سوداګرۍ وزیر او په سوداګریزو چارو کې د ازبکستان د لومړي وزیر مرستیال ګډون کړی. سفارت ویلي چې د غونډې په پای کې د درې واړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت او سوداګرۍ په برخو کې د همکاریو پر زیاتولو یوه هوکړه هم لاسلیک شوه. په خبر پاڼه کې راغلي په دې ناسته کې د درې واړو هیوادونو ترمنځ پر اقتصادي اړیکو، سیمه ییز اتصال، سوداګرۍ ته پراختیا ورکول، ترانزیتي اسانتیاوې زیاتول، ګڼې پانګونې او ترانسپورټي اسانتیاوو پر رامنځته کولو موافقه وشوه. په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې غونډه کې د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ پروژې، درې اړخیزو ترانزیت، عمومي سوداګرۍ او د سیمه ییز اتصال ترڅنګ پر یو شمېر موضوعاتو خبرې شوې دي. بلخوا د پاکستان حکومت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د دې غونډې موخه د اقتصادي اړیکو پیاوړتیا، سیمه ییز همکاري او د اړیکو ښه کول وو. سرچینې زیاته کړې چې په دې غونډه کې د درې واړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ ته پر پراختیا هم خبرې وشوې. په خبر پاڼه کې راغلي په دې ناسته کې د سوداګرۍ پر وړاندې د شته موانو لرې کولو او د مالیاتي سیستمونو پر اصلاح هم بحثونه وشول. د پاکستان سوداګرۍ وزیر ډاکټر ګوهر اعجاز وویل دا ډول ناستو سره د درې واړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزې اړیکې پراختیا مومي. هغه زیاته کړه پاکستان د افغانستان او ازبکستان مارکیټونو کې نوي ځایونه موندلی شي او په دې برخه کې خپلې هڅې زیاتوي. دا غونډه په داسې حال کې جوړه شوې چې په دې وروستیو کې د افغان سوداګرو سلګونه کنټینرونه د کراچۍ په بندر کې ایسار پاتې دي او ورته د تګ اجازه نه ورکول کیږي. د سرپرست حکومت د سوداګرۍ او صنایعو وزیر نورالدین عزیزي پرون اسلام آباد ته د سفر پر مهال د پاکستان د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر جلیل عباس جیلاني سره په دې اړه خبرې وکړې. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت وایي په دې خبرو کې د دواړو هیوادونو پر ترانزیتي ستونزو خبرې وشوې. افغان چارواکي وایي پاکستان د افغانستان اړوند له 3000 زیات کنټینرونه د کراچۍ په بندر کې درولي او نور مالیه او پیسې غواړي چې له دې سره د دوی په وینا افغان سوداګر د میلیونونو ډالرو تاوان کوي.